बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुंग द फिजिक्स लेक्चर स्टार्ट कड़वल पागे के मुंग सेकंड नंबर चैप्टर वेक्टर एंड इक्विलिब्रियम स्टार्ट कड़ाओ नागे मुंग जस्ट 2 लेक्चर्स अपलोड कड़वल आगा पागे के मुंग टूल बेसिक्स खबरी कड़ीवे अवस पता सो आगा वी नहीं ची आगा बेसिक्स खबरी संग बदी के रिपीट शुई दी और संग बदी एमसीक्यूज पर सॉल्व कोड के मुंग ने हेल्प राkai नुगोरे दल तमादा यो बुक रागिस्तरे दे जीनियस फिजिक्स दा बुक नेम दे او پدې کې دا د سمپلر نو واخله او د کمپلیکس پورې پدې کې MCQ شته او ډیر زیات خپل بوک ته نو دا بوک تاسو یوز کړئ او پدې کې چې کوم ډیر زیات کمپلیکس MCQ شته پکې مزه بیا پکې تاسو کنفیوز کیږئ خو د دې یو سیکوینس باندې ورکړي د خپل پاوله کې مطلب ریپیټډ MCQs او ایزی MCQs او بیا ورپسې ورو کمپلیکس ته تللی دي نو یو ډېر ښکلی سیکوینس د دې جوړ شوی دی او دا بوک په زه هم د MCQs دپاره یوز کوم دلته چې کوم MCQs سالو کوو نو ګورئ د دې بوک نه یو څو MCQs راخلو موږ پرون د یونټ ویکټر ټاپک کړی و ټایپس اف ویکټر کې موږ لاست نمبر ویلو یونټ ویکټر اوس د یونټ ویکټر یو څو MCQs په دې باندې کوو ګورئ د ټولو نه اولنی نمبر MCQs دو لیکلی دی فرست نمبر MCQs تاسو ولیکئ فرست نمبر MCQs تاسو ولیکئ وای unit vector n cap is along وای دا یو یونټ ویکټر دی هغه موږ په n cap باندې ریپرزینټ کوو وای دی په کوم یو ډایرکشن کې به تاسو ولیکئ چې دا به په آپشنز کې ورکړي دي چې دا به د x ایکسس په ډایرکشن کې د x ایکسس along وي کنا دا به د y ایکسس along وي کنا دا به د z ایکسس along وي او فورث نمبر آپشن ورکړی دی چې دا به نارمل ټو د سرفیس ګورئ د دې چې کوم کریکټ آپشن دی هغه دی نارمل ټو د سرفیس ګورئ د x ایکسس د y ایکسس او د z ایکسس along چې کوم یونټ ویکټرز دي هغه موږ په i کیپ j کیپ او په k کیپ باندې ریپرزینټ کړي ول نو ګورئ یونټ n کیپ چې کوم یونټ ویکټر دی هغه به نارمل ټو د سرفیس نارمل مطلب پرپینډیکولر ټو د سرفیس پي زم لیټ سپوز دا یو سرفیس دی نو د دې چې کوم یونټ ویکټر n کیپ چې راغی نو مطلب دا n کیپ په کوم یو ډایرکشن کې د سرفیس ته به صحیح نارمل وي یا به پرپینډیکولر وي نو دا یو MCQ تاسو سالو کو چې دا یونټ ویکټر n کیپ دا به چا په ډایرکشن کې دا به نارمل ټو د سرفیس مطلب دا به پرپینډیکولر ټو د سرفیس اوس ګورئ سیکنډ نمبر MCQ چې دلته ورکړی دی وای کفرس کا a ویکټر دی داغه میګنیچیوډ دی cos theta i cap plus sin theta j cap cos theta i cap او plus sin theta j cap اوس ګورئ مونږ ته په کوېسچن کې دا وایي آپشن زموږ له دا راکړي دي وایي چې دا یو ویکټر دی یو آپشن یې دا راکړی دی چې دا ویکټر دی دویم نمبر چې کوم آپشن راکړی دی وایي دا یونټ ویکټر دی دریم نمبر آپشن چې راکړی دی وایي دا یو داسې ویکټر دی چې په دې ډایرکشن کې دی چې دی دا x ایکسس سره اینګل جوړ کړی دی at angle with x axis چې د x axis سره د اینګل جوړ کړی دی څلورم نمبر دا ورکړی دی چې وایي دا یو یونټ ویکټر دی چې د په دې ډایرکشن کې دی چې د x axis سره جوړ کړی دی یو اینګل جوړ کړی دی نو ګورئ د ټولو اول تاسو د دې اوس ګورئ په دې کې یو آپشن دی ویکټر آپشن باندې ټیک راځي موږ راکړی دی چې دا یو ویکټر دی داغه میګنیچیوډ سره cos theta i cap plus sin theta j cap خو دویم نمبر موږ راکړی دی یونټ ویکټر په ویکټر کې بیا فردر ټایپس دي نو تاسو دا چیک کړئ چې دا ویکټر یونټ ویکټر دی او کنه دی نو ګورئ کله چې هم موږ یونټ ویکټر را معلومو چې یاره یو ویکټر یونټ ویکټر دی او کنه دی نو داغه میګنیچیوډ به را معلومو که داغه میګنیچیوډ د 1 برابر نو موږ به وایو چې دا کوم یو ویکټر دی یونټ ویکټر دی اوس ګورئ دا چې کوم ویکټر ما راکړی دی د دې دوه کمپوننټ دي یو i کمپوننټ مطلب x والا کمپوننټ دی او یو j مطلب y والا کمپوننټ دی او د x ایکسس along د میګنیچیوډ څونه دی cos theta او د y axis along the magnitude څونه ده
هغه د ساين ټیټا. اوس ګورئ مونږ یو خبره کړې وه چې کله هم مونږه دا اوس پلین دی کنه ایکس او واي اکسس دی نو په دې پلین کې به د یو ویکټر میګنیټیوډ دا به د څه برابري دا به د هغې د ایکس سکویر د کمپوننټ او پلس واي سکویر هلته هغه پوزیشن ویکټر تاسو ځان ته رایاد کړئ په کارټیشن کوارډینیټ سیسټم کې ما تاسو ته ویلي ول نو هغه پوینټ دلته یوز شو. اوس ګورئ چې د A میګنیټیوډ د انډر دی روټ ایکس سکویر کمپوننټ د دې A چې کوم ایکس کمپوننټ دی او بیا د دې چې کوم واي کمپوننټ دی د هغې د سکویر برابر دی نو دلته ایکس کمپوننټ څوک دی هغه دی کاز او ټیټا نو دې خوا به راشي دا به شي کاس سکویر ټیټا او بیا به راشي پلس ساين سکویر ټیټا دا د دې میګنیټیوډ راغی. اوس ګورئ تاسو یو پوینټ دلته ځان سره په نوټ کې ولیکئ چې د میتھمیټکس نه چې کله موږ دا سالو کو چې کاس سکویر ټیټا پلس ساين سکویر ټیټا نو دا به څه برابري دا به د 1 برابري نو دا ویلو چې موږ ایډ کړه د دې نه څه راغی 1 راغی نو تاسو ولیکئ چې د دې میګنیټیوډ برابر شو د انډر دی روټ 1 او یاد ساتئ چې انډر دی روټ 1 برابر دی د 1 برابر دی نو په دې کې چې زموږ کوم سویټیبل آپشن دی هغه به څه کی هغه به یونټ ویکټر ځکه چې د میګنیټیوډ د څه برابر دی د 1 برابر دی. اوس ګورئ یو بل ام سی کیو سپیکو دلته هغه داغه سټیټمنټ داسې ورکړی دی تاسو ګورئ کوېسچن نمبر 3 تاسو ولیکئ وای if n cap is unit vector वही का फर्ज का n cap the unit vector दे if n cap is unit vector of a vector a नु बया बसी चली then تاسو دلته آپشن وسولي کوي چې په آپشن کې موږ سره کړی دی ګوره اولنې نمبر آپشن موږ را کړی دی و n cap په برابرۍ د a یا تاسو دې ولیکئ کوي the a vector divide by its magnitude कदा दा बराबरी n cap पर बराबरी the a vector multiply by its magnitude दासी बराबरी कदा दा बराबरी कदा द्रेम नंबर वर्कड़े n cap पर बराबरी the n cap और the a दासी वर्कड़े थर्ड नंबर ऑप्शन और फोर्थ नंबर ऑप्शन वर्कड़े n cap पर बराबरी the magnitude of the a vector multiply by a vector the divide by a vector दासी वर्कड़े वस गोरे د ټول اول د MCQs په دې سټیټمنټ باندې ځان پوه کړئ موږ ویلو چې یونټ ویکټر موږ څه ته وایو چې هغه موږ ته د یو ویکټر سره ریپرزینټ کوي ډایرکشن ریپرزینټ کوي نو موږ ته یو ویکټر دی داغه نیم سره دلته ونه په ا باندې ریپرزینټ کړی دی او د دې یونټ ویکټر سره دی n کیپ ته نو په دې کې کوم یو آپشن ټیک ته اوس ګورئ چې تاسو اول دا سات کوم د هر یو آپشن چیک کوو ګورئ ما تاسو ته ویلو لیټ سپوز دا یو ویکټر دی a دا به همیشه لپاره د خپل میګنیټیوډ او د خپل ډایرکشن د پروډکټ برابرۍ اوس دلته چې کوم یونټ ویکټر ورکړي دا ډایرکشن دی نو د ډایرکشن سره n کیپ ته چې n کیپ د ډایرکشن شو اوس ګورئ د دې یونټ ویکټر ډیفینیشن موږ داسې هم کړو چې کله موږ یو ویکټر داغه په میګنیټیوډ باندې ډیوایډ کو نو دې ته موږ څه وایو یونټ ویکټر وایو نو تاسو دلته ولیکئ که فرض کړه n کیپ را معلوم کم دا برابر شي د a ویکټر او ډیوایډ بای اټس اون میګنیټیوډ وس ګورئ تاسو آپشن ته وګورئ اولنې نمبر آپشن ورکړی د n کیپ برابر دی د a ویکټر ډیوایډ بای اټس میګنیټیوډ a ویکټر ډیوایډ بای اټس میګنیټیوډ زموږ کریکټ آپشن څوک دی هغه د فرست نمبر آپشن دویم نمبر کې ورکړی دی ویکټر ملټیپلای بای اټس میګنیټیوډ نو دا غلط دی موږ په یونټ ویکټر کې خدا نه ډسکس کړی دویم ورکړی دی یونټ ویکټر برابر دی یونټ ویکټر ملټیپلای بای a vector ٹھیک شو نو دا هم غلط ته او بلی ورکړی چې n k په برابر د میګنیټیوډ اف ا ویکټر ډیوایډ بای ویکټر نو ګوره دا آپشن لک شان د سیمیلر دی خو پرخ پکې دارې چې دلته دا میګنیټیوډ برابر کړی په دی آپشن کې او دا a ویکټر لاندې ورکړی نو دې ته به خیال کوئ زموږ کریکټ آپشن څوک ته هغه فرست نمبر آپشن دی او دا یاد ساتئ چې دا MCQs په 2015 کې راغلی دی په 2015 کې راغلی دی او په 2009 کې هم دا MCQs ریپیټ شوی دی نو د یونټ ویکټر هغه خبرې به دې کې دا وي اوس ګورئ کوېسچن نمبر 7 دلته 4 نمبر کوېسچن څه ورکړی دی وایي which one is a unit vector موږ له آپشنز راکړي دي وایي په دې کې یونټ ویکټر څوک دی which one is unit vector ګورئ ښه یو آپشن موږ له راکړی دی
फर्स्ट नंबर ऑप्शन दे अंडर द रूट 3i प्लस अंडर द रूट 3j प्लस अंडर द रूट 3k कैप टेक शो फर्स्ट नंबर ऑप्शन दा दे सेकंड नंबर ऑप्शन इवर कड़े दे 1 ओवर अंडर द रूट 3i प्लस 1 ओवर अंडर द रूट 3j प्लस 1 ओवर अंडर द रूट 3k थर्ड नंबर इवर कड़े दे 3 अंडर द रूट 3 डिवाइड बाय 3i प्लस अंडर द रूट 3 डिवाइड बाय 3j प्लस अंडर द रूट 3 डिवाइड बाय 3k और सोलोरम नंबर ऑप्शन इवर कड़े दे both b and c was go right mata stuwi ci the unit vector dara malumoni do para munga sakau munga ba da guru ci aya the vector da magnitude the 1 barabar de au kana de was go right दलते सोना कंपोनेंट द हर यू वेक्टर वर्क करी दी आई जे ओके मतलब द वेक्टर पर कम जेके दे द पर स्पेस की प्रोते 3 डायमेंशनल कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम और पागे के मंग वेन्युअल ची द वेक्टर मैग्नीट्यूड गोरे मंग राशि लिखले ची आर कैप द बराबरी द अंडर द रूट x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर और प्लस z स्क्वायर मुतासु ची द हर यू वेक्टर मैग्नीट्यूड रा मालूम होई मुतासु बसी चल कोई the x value बोला कोई स्क्वायर में पोवाले जब the y स्क्वायर वाला कोई y value बोला कोई स्क्वायर में पोवाले जब the z value वाला कोई स्क्वायर में पोवाले द टूल में ऐड के और ब्याह पे अंडर द रूट वाखते वस गो रही जब नबी फर्स्ट नंबर वेक्टर मैग्नीट्यूड रा मालूम कर चले मैग्नीट्यूड 10 बराबर देखा दा 1 बराबर हो दा यूनिट वेक्टर कदा द 1 9 बराबर दा यूनिट वेक्टर नहीं वस गो रही द हर यो मैग्नीट्यूड सुने द इक्वल मैग्नीट्यूड दे अंडर द रूट 3 तो जे लेट्स सपोज द मैग्नीट्यूड बशी अंडर दा खुदा अंडर द रूट रागे और ब्या द x वैल्यू राल अंडर द रूट 3 होल स्क्वायर ब्या द y वैल्यू राल अंडर द रूट 3 होल स्क्वायर ब्या द z वैल्यू राल अंडर द रूट 3 होल स्क्वायर वस गोरे दा स्क्वायर द अंडर द रूट सर खत्म दारे द सर खत्म और दारे द सर खत्म दार आगे अंडर द रूट 3 प्लस 3 प्लस 3 दारे से बराबर रागे द अंडर द रूट 9 और अंडर द रूट 9 बराबर दे द 3 the magnitude is 3 then so it is not a unit vector the second or third number option let's check kai second number option to go पदी की the हर यू वेक्टर the हर यू कंपोनेंट मैग्नीट्यूड सोने दे 1 डिवाइड बाय अंडर द रूट 3 विदाउट दिस चलो कई सीधा द x वैल्यू शो पदी वाली स्क्वायर वाले द y वैल्यू शो पदी वाली स्क्वायर वाले और द z वैल्यू शो पदी वाली हम सवाले स्क्वायर पे वाखले वस गो रही कने सीधा स्क्वायर को 1 स्क्वायर शो वापस लेना जी और द अंडर द रूट सर स्क्वायर वाले द स्क्वायर बदा अंडर द रूट सर सशी खत्म बशी द वैल्यूज बपाती शु 1 by 3 प्लस 1 by 3 और प्लस 1 by 3 वस गो रही पदी के मात 3 एलसीएम वागस्तो द टू वैल्यूज गो रही वस द हर यू द चिकम डिनोमिनेटर वाले वैल्यू द दस वैल्यू गो रही अगर दी डिनोमिनेटर वैल्यू सर मल्टीप्लाई शो द एलसीएम राशि तो करे 3 सर 1 मल्टीप्लाई कम द दिन में सर आजी एलसीएम कर दी 3 सर 1 मल्टीप्लाई कम दा बसे शी एलसीएम कर दी 3 सर 1 मल्टीप्लाई कम दा बसे शी एलसीएम द का वैल्यू बता सु सकोई पर न्यूमरेटर के हम दा मल्टीप्लाई को 1 1 जा 1 प्लस 1 1 जा 1 प्लस 1 1 जा 1 तो दा बशी अंडर द रूट 3 डिवाइड बाय 3 तो 3 और 3 कैंसिल शुदारा है अंडर द रूट 1 और अंडर द रूट 1 बराबर दे रसा द 1 बराबर दे तो द सेकंड नंबर चिकम दे द यूनिट वेक्टर दे was the third number option tasu gure chi aya the unit vector de au kana de to gure padi ki the har yo component magnitude sumra de under the root 3 by 3 to that x value shwa au square में पोवागस्तो dia under the root 3 by 3 whole square that y value shwa square में पोवागस्तो और that z value shwa au square में पोवागस्तो was go रही द स्क्वायर अंडर द रूट खत्म द स्क्वायर अंडर द रूट खत्म द स्क्वायर अंडर द रूट खत्म और ददी 3 सर द 3 स्क्वायर शिन ददी ने बसराशी 9 बराशी नु गोरई द 2 ली वैल्यू गाने न पास सराली 3 और लन दी वैल्यू गाने बसराजी 9 3 प्लस 3 और डिवाइड बाय द हर सर 9 ना गए वस गोरई द पदी के हम 9 एलसीएम वागस्तो ठीक शो द दी 9 सर 1 मल्टीप्लाई कम एलसीएम बराजी नु द सर बहुम 1 मल्टीप्लाई कम द सर 1 मल्टीप्लाई कम एलसीएम बराजी नु द सर बहुम 1 मल्टीप्लाई कम और द सर 1 मल्टीप्लाई कम एलसीएम बराजी नु द सर बहुम 1 मल्टीप्लाई कम उदा बराशी 3 1 जा 3 प्लस 3 1 जा 3 प्लस 3 1 जा 3 उदा बराशी अंडर द रूट 9 और डिवाइड बाय 9 और 9 कैंसिल शू दा पाती शू अंडर द रूट 1 नु जमुंगा आंसर सर आ गए 1 वस गो रही दायो हम यूनिट वेक्टर दे और दायो हम से दे यूनिट वेक्टर दे नु जमुं ची पदी की कम करेक्ट ऑप्शन दे अगर सोचते अगर दे बोथ बी एंड सी दा द्वार ची दे दा सदी
یونټ ویکټر دی. دا د یونټ ویکټر اکارډینګ ان سیکوینشل او اوس ورپسې مونږ خپل اکچوال ټاپک ته راځو کوم چې د MDCAT په سلیبس کې انکلوډ دی ایډیشن اف ویکټر. د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ. ها اوس ګورئ ایډیشن اف ویکټر لږ ډسکس کوو. ایډیشن اف ویکټر دا په دوه میتھډز باندې کیږي. نن به موږ صرف د هډ ټو ټیل رول خبرې کوو او دا غي څونه MCQs دي اکارډینګلی هغه به موږ د دې سره سالو کوو. اوس ګورئ تاسو اوس د ایډیشن اف ویکټر په اړه کې خبرې کوو او د دې ریلیټډ چې څونه MCQs راغلي دي هغه به هم ډسکس کوو. اوس ګورئ تاسو دلته ټاپک ولیکئ ایډیشن اف ویکټر. ایډیشن اف ویکټر ګورئ ویکټر چې کله مونږ اډ کوو نو د دې ویکټر ایډیشن دا به مونږ په څومره میتھډز باندې کوو. د ویکټر ایډیشن دا مونږ په 2 میتھډز باندې کولای شو. یو میتھډ چې دی دا غي نیم تاسو ولیکئ یو دی ګرافیکل میتھډ او بل دی میتھمیټیکل میتھډ. ګورئ ویکټرز مونږ په 2 میتھډ باندې اډ کولای شو. یو پکې ګرافیکل میتھډ دی او یو پکې میتھمیټیکل میتھډ دی. اوس ګورئ د ټولو نه اول په دې کې د ګرافیکل میتھډ خبرې کوو چې په ګرافیکل میتھډ باندې به مونږ ویکټر څنګه اډ کوو. ګورئ تاسو دلته ولیکئ چې ګرافیکلی مونږ ویکټر څنګه اډ کولای شو. ګرافیکلی ویکټرز دا مونږ اډ کوو بای هډ ټو ټیل رول. په دې کې مونږ یو رول یوز کوو. د هغې نوم د هغې رول نیم څه دی هډ ټو ټیل رول. نو ګرافیکلی به موږ ویکټر اډ کوو په کوم رول باندې په هډ ټو ټیل رول. اوس ټول خبرې د هډ ټو ټیل رول دي. اوس ګورئ د هډ ټو ټیل رول تاسو د ټول نه اول ولیکئ چې په دې کې به موږ یو څو سټیپس یوز کوو. د هغې سټیپس په بیس باندې به موږ ویکټرز په هډ ټو ټیل رول باندې څه کوو اډ کوو. بھائی تاسو په هغې کې د ټولو نه اولنی سټیپ ولیکئ چې د ټولو نه اول تاسو به داسې چل وکئ چې ټول ویکټرز به ډرا کوي. ډرا آل ویکټرز اکارډینګ ټو ا سویټیبل سکیل. دلته به تاسو ټول ویکټرز ډرا کوئ خو تاسو به یو سویټیبل سکیل یوز کوئ. ګورئ د سویټیبل سکیل مطلب څه دی. ویکټر خو مختلف کوانټیټیز دي لکه فورس یو ویکټر کوانټیټي ده، اکسلریشن یو ویکټر کوانټیټي ده او ګرافیکلی موږ ویکټر په څه باندې ریپرزینټ کوو په یو ایرو باندې موږ ریپرزینټ کوو او موږ وی چې د دې ایرو دا لینث چې دی length دا به موږ ته څه شو کوي د ویکټر میګنیټیوډ به موږ ته شو کوي. نو اوس length او فورس دا جدا جدا کوانټیټیز دي. نو موږ به دې چل کوو لیټ سپوز یو فورس مال راکړی دی هغه څونه نیوټن دی میګنیټیوډ دا هغه دی 50 نیوټن. نو دلته خو موږ ته به میګنیټیوډ د length نه پته لګي. نو موږ به یو سویټیبل سکیل سلیکټ کړو. زه لیټ سپوز دلته 10 نیوټن دا څه برابر دی د 1 سنټي میټر برابر دی او لیټ سپوز دا 50 نیوټن دا along the x axis دی. نو زه به دې چل وکړم چې 10 نیوټن د 1 سنټي میټر برابر دی نو 50 نیوټن دا به څه برابر شي د 5 سنټي میټر به برابر شي. نو زه به داسې چل وکړم چې دا ویکټرز به داسې د x axis along ډرا کړم او د لینث په څونه اخلم 5 سنټي میټر لینث به اخلم ځکه چې د 1 سنټي میټر لینث څونه دی دا یو د 10 نیوټن د پاره مونږ څونه سکیل اغستلې دی 1 سنټي میټر سکیل اغستلې دی. نو د 5 سنټي میټر مطلب بشي څونه نیوټن 50 نیوټن بشي. نو مونږ به ټول ویکټر ډرا کوو او سویټیبل سکیل به سلیکټ کوو. نو د سویټیبل سکیل مطلب دا دی. خاطا سو دلته د دې چې کوم نور سټیپس دي نو هغه ولیکئ. دویم نمبر سټیپ په دې کې دای چې موږ ټول ویکټرز ډرا کړل نو اوس په دا اډ کوو. په کومه طریقه باندې به اډ کوو په هډ ټو ټیل رول کې. نو ګورئ تاسو به ویس چل وکئ. دویم نمبر سټیپ په دې کې دا دی چې تاسو به د سیکنډ ویکټر ټیل د فرست ویکټر د هډ سره جاین کړئ. د تھرډ ویکټر ټیل دا به د سیکنډ ویکټر د هډ سره جاین کړئ. زه تاسو له اگزامپل درکوم بیا په دې ټول سټیپس باندې تاسو پوه شئ. ګورئ تاسو دلته ولیکئ چې جاین د ټیل اف د سیکنډ ویکټر. د سیکنډ ویکټر چې کوم ټیل دی هغه به تاسو جاین کړئ د first vector the head with the head of the first vector. The first vector the head سره به تاسو دا join کوئ. دغه شان دي که 3 vectors دي نو بیا به د دریم vector tail به د second vector the head سره join کوئ. که 4 vector دي نو د fourth vector tail به تاسو د third vector the head سره join کوئ. نو second number step دا چې تاسو سره دلته ولیکئ چې and so on. د so on مطلب دا دی
که فرض که د 2 نه سیوا ویکټرز ول نو بیا به third vector tail د second vector د head سره جوائن کیږي د fourth vector tail به third vector د head سره جوائن کیږي په دې طریقه باندې. اوس ګورئ کله چې موږ دا ویکټر په دې طریقه باندې جوائن کړل نو بیا به د ټول ویکټر نه موږ ته یو ریزلټنټ ویکټر میلاویږي او د هغه ریزلټنټ ویکټر به هم دوه پراپرټي یو به میګنیټیوډ یو به ډایرکشن. نو تاسو دلته ولیکئ چې موږ به ریزلټنټ ویکټر څنګه فایند کوو. ټو فایند د ریزلټنټ ویکټر د فایند کولو لپاره به موږ څه چل کوو. ټو فایند د ریزلټنټ ویکټر موږ به د دې ریزلټنټ ویکټر چې کوم ټیل دی join the tail of the resultant vector. The resultant vector tail به موږ join to the first vector the tail سره join the tail of the resultant vector with the tail of the first vector. With the tail of the first vector the resultant vector tail دا به موږ the first vector the tail سره join کو او the resultant vector plus the head of the resultant the resultant vector چې کوم head دی دا به تاسو join کوي د چا سره with the head of the last vector. The last vector the head سره به the resultant vector head join کوي. دا theoretical خبره ده را په example کې clear کیږي او دې رول ته تاسو ولیکئ چې دې ته head او plus tt h او tt رول ویل کیږي. head rule او tail rule. دا یو پیر دا بیا واورئ چې موږ resultant vector را معلومو نو د ریزلټنټ ویکټر چې کوم ټیل دی دا به موږ د فرست ویکټر د ټیل سره جوائن کو او د ریزلټنټ ویکټر چې کوم هډ دی دا به موږ د لاست ویکټر د هډ سره جوائن کو. اوس ګوره چې موږ ته ریزلټنټ ویکټر میلاو شو نو بیا راغلي دوه خبرې را معلومول دي یو میګنیټیوډ دی او یو ډایرکشن دی. نو میګنیټیوډ به موږ څنګه را معلومو نو تاسو دلته څلورم نمبر سټیپ ولیکئ که فرض که موږ د ریزلټنټ ویکټر میګنیټیوډ را معلومو. To find the magnitude of the resultant vector. The resultant vector magnitude به موږ څنګه را معلومو. تاسو دې چلو کوي چې calculate the length of the resultant vector. د دې resultant vector چې کوم length ته دغه را معلوم کوي او دا واپس هغه د suitable scale نه واپس هغه value ته څه کوي convert کوي plus convert it according to suitable scale. موږ چې کوم suitable scale اغستلو د هغه according د دې سو کوي conversion وکړي. ګوره زه تاسو دا په example کې clear کوم بیا په دې باندې تاسو ډېر خپو شئ. که فرض کومه د دې resultant vector direction را معلومول غواړو نو موږ به دې چل وکړو موږ ویلو چې کله موږ angle را معلومو د direction لپاره موږ angle را معلومو دا د direction او د angle را معلومولو طریقه دا و چې د پوزټیو x axis نه با موږ په anti clockwise direction کې د دې ویکټر سره معلومو angle برا معلومو. نو تاسو دې چل وکئ 5 نمبر سټیپ ولیکئ چې to find the direction of resultant vector که فرض کوم د resultant vector direction را معلومول غواړو to find the direction of the resultant نو تاسو دې چل وکئ چې find the angle with plus x axis د پوزټیو x axis سره angle را معلوم کړئ خو په کوم یو ډایرکشن کې په انټي کلاکوایز ډایرکشن کې تاسو دا angle را معلوم کړئ نو دا به د ویکټر صحیح دا به د ویکټر ډایرکشن. اوس ګورئ دا د یو एग्जांपल په ترو باندې موږ دا ټول سټیپس چې ما کوم وی بده باندې تاسو په کوم دې ته وټ کړئ. ګورئ زموږ لیټ سپوز یو دوه ویکټرز دي let's suppose دلته تاسو واخلئ چې یو 2 vectors دي یو د a او b دوه vectors دي a او b. اوس ګورئ د a او د b چې کوم انفارمیشن دلته given دي نو د دې انفارمیشن ولیکئ. ګورئ زموږ let's suppose a چې کوم vector دی د میګنیټیوډ د 50 نیوټن او د کوم یو axis along دی د x axis along دی د i cap مطلب چې د کوم یو axis along دی د x axis along دی. بل یو ویکټر ولیکئ د b میګنیټیوډ دی 100 نیوټن او دا په کوم یو ډایرکشن کې دی دا په j cap ډایرکشن کې دی مطلب along the y axis دی. اوس ګورئ ما ته وایي چې یو ریزلټنټ ویکټر د دې را معلوم کا دې چل وکړه چې دا a plus b دا 8 کا د دې نه چې کوم ریزلټنټ ویکټر دی دا میګنیټیوډ او ډایرکشن را معلوم کا. اوس ګورئ زه منټ سپوز دلته ما یو سوټیبل سکیل واغستو د ټولو نه اولنې سټیپ سره
چې ټول ویکټرز اول ډرا کا according to a suitable scale. دلته د suitable scale دا کومه چې 10 نیوټن دا څه برابر دی د 1 سنټیمیټر برابر دی. نو که زه 50 نیوټن ویکټر ډرا کومه او دا د x اکسس الان ډرا کومه نو زه به د x اکسس په ډایرکشن کې 16 سنټیمیټر لاین ډرا کومه 5 سنټیمیټر ځکه چې 10 نیوټن د 1 سنټیمیټر برابر دی نو 50 نیوټن به 16 سنټیمیټر برابر شي د 5 سنټیمیټر به برابر شي. نو ما دې چې وکړو چې دا a ویکټر ما ډرا کو دا سي د x اکسس په ډایرکشن کې او د لینث سونه دی 5 سنټیمیټر او دا 5 سنټیمیټر چې موږ واپس خپل سکیل ته کنورټ کو دا وسره راځي 50 نیوټن برابر. یم نمبر چې کوم ویکټر دلته ګیون دی هغه د 100 نیوټن نو د 100 نیوټن د دې لپاره موږ سونه سنټیمیټر لاین ډرا کوو 10 سنټیمیټر چې 10 سنټیمیټر موږ لاین ډرا کوو د دې مطلب دی چې دا سره برابر دی د 100 نیوټن او د دې ډایرکشن کوم یو دی په y اکسس کې دی نو د دې ډایرکشن الان د y اکسس دی نو دا 10 سنټیمیټر زم لیټ سپوز دا 10 سنټیمیټر لاین ما ډرا کو نو دا دواړه ویکټر ما اول دی سټیبل سکیل اکارډینګ سو کړل ډرا میکړل. زم نمبر سټیپ ته ګورئ اوس دلته دوه ویکټر دي نو وای د سیکنډ ویکټر چې کوم ټیل دی وای دا د فرست ویکټر د هډ سره جاین کوي. ګورئ دا د فرست ویکټر سره دا موږ a موږ فرست ویکټر راوستل دي او b موږ سم راوستل دي سیکنډ ویکټر راوستل دي او په دې کې به تاسو فرست او سیکنډ څنګه پیژنئ دلته چې تاسو لکم اولنې درکړې دی دا فرست ویکټر دی او دا دویم چې کوم درکړې دی دا سیکنډ ویکټر دی بیا تھرد بیا فورث بیا فیفت په دې طریقه باندې. نو ګوره دې چل وکړئ چې دا د سیکنډ ویکټر سره دی ټیل دی دا ټیل راواخلئ او د دې هډ سره څه وکړئ جاین کړئ. نو که دا سره دی دا ما فرست ویکټر ډرا کو دا د سره هغه هډ راغی د دې دویم ویکټر دا ټیل راواخلئ او د دې سره جاین کړئ. زه لیټ سپوز دا کوم یو ویکټر راغی دا سیکنډ ویکټر راغی او دا فرست ویکټر راغی تاسو دلته ولیکئ چې دا a ویکټر راغی او دا کوم یو ویکټر راغی b ویکټر راغی. دریم نمبر سټیپ ته ګورئ کله د دې ریزلټنټ زرا معلوموم نو زه به چل کو د ریزلټنټ ویکټر ټیل با د فرست ویکټر د ټیل سره جان کوم. ګورئ دا د ریزلټنټ ویکټر سي دا د فرست ویکټر ټیل دی نو د ریزلټنټ ویکټر ټیل به هم د سره د جاین کوم چې کله مې د دې نه د ټیل جاین کو د ریزلټنټ ویکټر ټیل مې د فرست ویکټر د ټیل سره جاین کو نو دا پدې کې لاست ویکټر سوت دی دا سیکنډ ویکټر لاست ویکټر دی کنه نو د دې فرست ویکټر د ټیل نو واخلا او د لاست ویکټر د هډ پورې با زه یو سټریټ لاین سو کم ډرا وکم. نو دلته چې چل وشو د دې فرست او د لاست ویکټر د هډ می سو کړل جاین کړل. نو ما دلته څه لیکلي دي که فرض ک تاسو د ریزلټنټ ویکټر را معلومول غواړئ نو د ریزلټنټ ویکټر ټیل دا تاسو د فرست ویکټر د ټیل سره سو کوي جاین کوي. نو دا زما کوم یو ویکټر راغی ریزلټنټ ویکټر راغی او دا ریزلټنټ ویکټر د څه برابر دی د a + b دا a + b د ایډیشن راغی. خدا ریزلټنټ ویکټر ما څنګه معلوم کو د دې ریزلټنټ ویکټر دا ټیل ما د فرست ویکټر د ټیل سره جاین کو او د ریزلټنټ ویکټر چې کوم هډ دی دا مې د لاست ویکټر د سره جاین کو د هډ سره جاین کو. نو دا کوم یو رول لاغی h h او t t رول لاغی. اوس ګورئ سلورم نمبر سټیپس کوم یو دی وای که فرض کا اوس د دې ریزلټنټ ویکټر بخپل میګنیټیوډ او خپل ډایرکشن نو د دې ریزلټنټ ویکټر د میګنیټیوډ در معلومولو د لپاره وسکوما د دې ریزلټنټ ویکټر د دې ټیل نوالا او د هډ پورې چې څونه لینث ته دا به زرا معلوم کم. زم لیټ سپوز دلته دا لینث څونه راغی دا لیټ سپوز 7 سنټیمیټر راغی فرض کدا 7 سنټیمیټر راغی. نو ما تاسو ویلي دي چې د ریزلټنټ ویکټر د میګنیټیوډ در معلومولو د لپاره با د ریزلټنټ ویکټر سره معلوم کړي لینث برا معلوم کړي چې لینث مارا معلوم کو لیټ سپوز دا 7 سنټیمیټر راغی نو بیا به واپس تاسو د سوټیبل سکیل اکارډینګ دا سو کوي کنورټ پای کوي. اوس ګور دلته تاسو ولي کوي 7 او 1 سنټیمیټر دلته ما رسول نیوټن برابر راستل دی 10 نیوټن نو دا ملټیپلای کوي زمونږ د ریزلټنټ ویکټر میګنیټیوډ وسراشي هغه براشي 10 نیوټن. اوس ګورئ دا خو موږ د میګنیټیوډ د ریزلټنټ را معلوم کو خو که فرض کا اوس زر دی ویکټر ډایرکشن را معلومو نو د ډایرکشن را معلومولو د لپاره به څه کومه زبر د دې ریزلټنټ ویکټر انګل را معلومو د x اکسس سره خو په کوم یو ډایرکشن کې په انټی کلاک وایز ډایرکشن کې. ګورئ دا اوس ما اسې ډرا کړی دی ما کارټیشن کوارډینیټ سیستم نه ډرا کړی خو که زه دلته کارټیشن کوارډینیټ سیستم ډرا کوم ګورئ د دې ټیل یو لاین داسې ډرا کوي یو داسې دا اوس په کارټیشن کوارډینیټ سیستم کې دنده راغلل.
اوس چې د دې ریزلټنت ویکټر ډایرکشن چې زرا معلوموم دا پازیټیو ایکس ایکسس دی د دې پازیټیو ایکس ایکسس نه د انټی کلاک واز ډایرکشن کې څونه انګل جوړ کړی دی دا ټیټا بدره سي دا بدره ډایرکشن دی نو زه ملټ سپوز دلته ټیټا څونه دا انګل څونه دی 45 ډیګري نو دلته تاسو ولیکئ چې د ریزلټنت ویکټر میګنیټیوډ دی 70 نیوټن او د 45 ډیګري انګل جوړ کړی دی یا تاسو دا لیکلی شئ چې د په کم پلین کې پروت دی په ایکس واي پلین کې پروت دی نو په دې طریقه باندې به موږ ویکټر څه کوو ایډ کوو به په هیډ ټو ټیل رول باندې یا په ګرافیکل میتھډ باندې تاسو د دې نه سکرین شاټ واخلئ د دې چې کوم امپورټنت پوینټس دي ټریکی پوینټس دي هغه اوس لیکو د ام سی کیوز دپاره ښه اوس ګورئ یو درې پوینټ زه تاسو دلته لیکم او هغه پوینټس چې دي نو دا هغې په تھرو باندې به تاسو خیر دوه پوینټ خو چې دي نو هغه دریم نمبر پوینټ به په دې کې د هغې په تھرو باندې به تاسو څه کوئ ام سی کیوز به سالو کوئ ګورئ یو اولنی پوینټ زه تاسو ته لیکم چې تاسو دا ولیکئ چې ویکټر ایډیشن دا به کاموټیټیو لا اوبې کوي دا به کومه یو لا اوبې کوي اوبې کاموټیټیو لا کومه لا به اوبې کوي کاموټیټیو لا به اوبې کوي with respect to addition د addition په لحاظ سره چې کومه کاموټیټیو لا ده هغه به دې څه کوي هغه به دې اوبې کوي فالو کوي اوس ګورئ کاموټیټیو لا with respect to addition څه ده چې a plus b دا به برابري د څه د b plus a اوس دا لږ شان د چې کوو چې آیا ویکټر ریئلی ایکچولی دا چې کوم لا د with respect to addition دا فالو کوي او کنه فالو کوي اوس ګورئ زه لیټ سپوز یو ویکټر دی هغه په دې ایکس ایکسس په ډایرکشن کې دی او بل یو ویکټر دی هغه په دې ډایرکشن کې موجود دی دا a ویکټر شو او دا b ویکټر شو نو زه a پلس b را معلوموم او b پلس a را معلوموم چې آیا دا سیم دی او کنه دی نو ګورئ زه لیټ سپوز دا a ویکټر راغی د ایډیشن دپاره موږ څه کوو فرست ویکټر مې ډرا کوو د سیکنډ ویکټر ټیل د فرست ویکټر د هیډ سره څه وکړئ جاین کوي نو دا کوم یو ویکټر راغی سیکنډ ویکټر راغی اوس ګورئ چې د ریزلټنټ ویکټر را معلوموم نو د ریزلټنټ ویکټر ټیل به د څه وکړم د فرست ویکټر د ټیل سره جاین کوم او د لاست ویکټر چې کوم هیډ دی نو د دې ځای پورې به زه سټریټ لاین ډرا کوم د لاست ویکټر د هیډ سره مې د دې ریزلټنټ ویکټر هیډ جاین کو نو دا زما سره کوم یو ویکټر راغی ریزلټنټ ویکټر راغی اوس ګورئ اوس زه دا را معلوموم چې b پلس a دا به څونه ګوره دا ویکټر تاسو نوٹ کړل دا زه دلته لږ شانته ورانوم ګورئ زه اوس را معلوموم b پلس a نو ګورئ دا b ویکټر دی که نه نو b ویکټر په دې ډایرکشن کې دی زه یم لیټ سپوز دا b ویکټر راغی ٹھیک شو او دا a ویکټر په دې ډایرکشن کې دی نو a ویکټر دا یو ویکټر راغی نو واپس اق ریزلټنټ ماته میلاو شو او که نه ګورئ دا b ویکټر راغی او دا a ویکټر راغی د ریزلټنټ د را معلومولو دپاره به د ریزلټنټ ویکټر ټیل د فرست ویکټر د ټیل سره جاین کوم او د لاست ویکټر د هیډ سره به د ریزلټنټ ویکټر هیډ جاین کوم نو دا دلته جاین شوي دي او که نه دي نو ریزلټنټ ویکټر چې دی دا a پلس b راغی یا تاسو ولیکئ چې دا b پلس a راغی اوس ګورئ تاسو دلته وګورئ چې د دې a پلس b چې کوم ریزلټنټ دا یو ریزلټنټ راغی دا د دواړو دی نو د میګنیټیوډ هم د دواړو دپاره سیم دی او د ډایرکشن هم د دې د دواړو دپاره څه دی سیم دی نو تاسو دلته ولیکئ چې د a پلس b او د b پلس a میګنیټیوډ او ډایرکشن دا به دواړه صحیح دا به دواړه سیم چې دا دواړه سیم دي نو تاسو دلته لیکلی شئ چې دا ایکول ویکټر دی ایکول ویکټر دی مطلب د دواړو دپاره دا څه دي ایکول دي نو تاسو دا پروف کړل چې ویکټر چې دی نو کموټیټیو لا آف ایډیشن هم فالو کوي اوس دلته دویمه لا زه تاسو ته لیکم چې د اسوسییټیو لا وث ریسپیکټ ټو ایډیشن دا لا هم دی فالو کوي هغه څنګه فالو کوي اوس ګورئ د ټولو نه اول اسوسییټیو لا وث ریسپیکټ ټو ایډیشن دا وپېژنئ بیا یې تاسو پروف کوئ چې آیا ویکټر چې دی نو هغه دا فالو کوي او که نه فالو کوي اوس ګورئ تاسو دلته ولیکئ چې ویکټر also obey associative law with respect to addition د addition په لحاظ سره چې کوم associative law ده نو هغه به دا ویکټر څه کوي هغه به دا فالو کوي associative law څنګه لا ده ګوره associative law دا ده
چې a bracket a plus b plus c دا به برابري د a plus bracket b plus c داسې چل به کوئ چې اول به دا بریکټ والا سالو کوي بیا به د دې بل سره اډ کوي دلته به اول دا بریکټ والا سالو کوي او بیا به د دې بل سره اډ کوي اوس ګورئ زه لیټ سپوز دلته درې ویکټرز دي لیټ سپوز دا a ویکټر دی او دا b ویکټر دی دا کوم یو ویکټر دی b او دا کوم یو ویکټر راغی دا c ویکټر راغی دا درې ویکټر دي د دې دا اکارډینګ موږ دا ګورو چې دا لا پروف کوي او کنه پروف کوي ګورئ د دې لیفټ هاند سایډ د پار ریزلټنټ را معلوم کوي ګورئ د ټولو نه اول a او b د بل سره سو کوي اډ کوي چې a plus b ما اډ کو د دې چې کوم ریزلټنټ ته هغه دا راغی دا ریزلټنټ سره راغی د a plus b اوس دا a plus b اډ کوي د چا سره د c سره دا ریزلټنټ راغی نو چې دا یو ریزلټنټ ویکټر راغی نو د چې زه c سره اډ کوم نو د c ویکټر ټول با د دې ریزلټنټ ویکټر د هډ سره سو کم جاین به کم دا زما سره کم یو ویکټر راغی دا زما سره اخیرنی ریزلټنټ ویکټر راغی چې دا د a plus b plus c برابر دی ٹھیک شو اوس ګورئ اوس دا رائټ هاند سایډ وکړئ چې رائټ هاند سایډ به څنګه راځي نو ګورئ په رائټ هاند سایډ کې اول څه دي b plus c اډ کول دا اول به بریکټ والا ټرم سالو کو نو ګورئ b plus c دا ګورئ دا کوم یو ویکټر راغی b راغی او دا کوم یو ویکټر راغی دا c ویکټر راغی نو د دې ریزلټنټ ماته دا میلاو شو اوس ګورئ د دې دا ریزلټنټ راغی د a د b plus c راغی د b plus c ریزلټنټ چې دا راغی نو چې اوس تاسو د دې b plus c سره څه اډ کوي a اډ کوي نو a ویکټر دا یو دی نو د دې سره به دا د c راشي نو د دې ریزلټنټ په دا یو راشي اوس ګورئ تاسو دی یو ریزلټنټ وګورئ او دی یو ریزلټنټ وګورئ دا به تقریبا صحیح آلموست سیم وي دا به بالکل صحیح ایگزیکټلی به دا سیم وي چې دا سیم دی میګنیچیوډ هم سیم دی او ډایرکشن هم سیم دی نو موږ وایو چې ویکټر به کوم لاو دی کوي اسوسییټیو لا وذ ریسپیکټ ټو ایډیشن دا به دی وبې کوي دریم نمبر پوینټ تاسو دا ولي کوي چې ویکټر به ډیسټریبیوټیو لا هم وبې کوي او د دې د پروف کولو ضرورت نشته ویکټر آلسو obey distributive law د distributive law هم obey کوي دا درې وړ لاګاډي شي دی دا د obey کوي څلورم نمبر پوینټ چې کوم موست امپورټنت پوینټ دی او دا غیر ام سی کیو سالو کیږي ریپیټډ ام سی کیوز په هم ریپیټ شوی دي هغه د ځان سره ونی کوي دا موست امپورټنت پوینټ دی دا د ځان سره ونی کوي ګورئ کله چې موږ یو دوه ویکټر اډ کوو نو دا و چې کوم ریزلټنټ موږ ته ملاويږي که فرض که دا دو ویکټر ز سمپلی اډ کوم لیټس سپوز یو ویکټر دی 5 او بل دی 10 نو د دې چې کوم کدا ز سمپلی اډ کوم نو دا به سره راځي 5 + 10 15 نو د دې دو ویکټر چې کوم ریزلټنټ ته دا به د دې د سمپل سم نه چرته هم سیوا نشي کېدلې او د دو ریزلټنټ د دو ویکټر چې کوم ریزلټنټ ویکټر دی د میګنیچیوډ با د دې دو ویکټر د سمپل سبټریکشن نه چې کوم ویلیو راځي دا غینه به چرته هم دا کم نشي کېدلې تاسو ولي کوي دا پوینټ تاسو ایکسپلین کوم د میګنیچیوډ of resultant of two vector cannot be greater than دا به چرته هم سیوا نشي کېدلې then their simple sum چې کله دا موږ سمپلی اډ کو نو د سمپل اډیشن چې کوم ویلیو راځي دا غینه به د دې ریزلټنټ ویکټر میګنیچیوډ چرته هم سیوا نشي کېدلې او د دې ریزلټنټ ویکټر میګنیچیوډ دا به کم نشي کېدلې د دې دوه ویکټر د سمپل سبټریکشن دا د سمپلی دا موږ سبټریکټ کو ګورئ and its magnitude او د magnitude با can never be less than the simple subtraction of the two vector د دې دوه ویکټر چې کوم موږ سمپل سبټریکشن وکړو نو د دې نه بلا د دې ریزلټنټ ویکټر میګنیچیوډ چرته هم کم نشي کېدلی لیټس سپوز یو एग्जांपल پکو ګوره زم لیټس سپوز یو دوه ویکټر دی د یو ویکټر میګنیچیوډ دی 40 او د بل ویکټر میګنیچیوډ څه دی 30 دی دا دوه ویکټر دی یو a ویکټر دی او یو b ویکټر دی اوس ګورئ دا ځان ویکټر څه کوي سمپلی اډ کوي
a plus b simply دا 8 کې نو دا به سره شي 40 plus 30 د دې نو ویلو سره شي 70 دا به دې دوه ویکټر کم یو میګنیټیوډ دی میکسیمم میګنیټیوډ وي دا دوه ویکټر سمپلی سبټریکټ کړئ a minus b نو 40 minus 30 دا به دې د ټولو نه صحیح لیست میګنیټیوډ وي مینیمم میګنیټیوډ وي چې دا مونږ ته ملاوي دي اوس د دې دوه ویکټر چې کوم ریزلټنټ ویکټر دی دا غي ویلیو با د 10 نو واخلا او د 70 په منځ کې موجودي دا به 70 نه سیوا نشي کېدلی او دا به 10 نه کم نشي کېدلی نو دا پوینټ سو چې د دوه ویکټر د ایډیشن نه چې موږ ته کوم ریزلټنټ ویکټر ملاويږي دا غي میګنیټیوډ با د سمپل سم نه سیوا نشي کېدلی مطلب د 70 نه سیوا نشي کېدلی او د سمپل سبټریکشن نه به دا کم نشي کېدلی په دې باندې بل هاشي ام سی کیوز ریپیټ شوی دي تاسو اوس 1 by 1 هغه ام سی کیوز کوم ګورئ لکشان ته اوس په دې ټاپک باندې ام سی کیوز ډیسکس کوو ګورئ هغه ام سی کیوز د وخت شي ګورئ ښا ګورئ دلته یو فرست ام سی کیوز ورکړی دی دا ما تاسو ته کړی دی وای په ویکټر ایډیشن کې دوه ویکټر مونږ په دې طریقه باندې اډ کوو چې د سیکنډ ویکټر ټیل د فرست ویکټر د هډ سره جاین شي نو د دې دوه ویکټر په منځ کې چې کوم انګل دی نو دا به همیشه لپاره سلور اپشن ورکړي دي وای دا به سمالر انګل د هډ او د ټیل په منځ کې کنه دا به لارجر انګل د هډ او د ټیل په منځ کې کنه دا به سمالر انګل د ټیلز په منځ کې او کنه دا به لارجر انګل د هډ او د ټیل په منځ کې نو ګورئ تاسو زما لیټ سپوز دا دوه ویکټر دي دا ما اډ کړل ٹھیک شو نو په دې طریقه باندې مې اډ کړل په دې طریقه باندې نه دا پوینټ دسی نه دی ګوره ما تاسو ویلول چې کله مونږ د دوه ویکټر په منځ کې انګل را معلومو نو مونږ به چل کو د دیو ټیلز بجاین کو دا د یو ټیل راغی او دا ډبل ټیل راغی دا یو سمالر انګل دی یو انګل دا شوم جوړیږي دا لارجر انګل دی نو وای د دوه ویکټر په منځ کې به انګل همیشه لپاره صحیح د دیو د ټیل په منځ کې به سمالر انګل دا ام سی کیو تاسو دسی انډرسټینډ کړئ دویم نمبر ام سی کیو ورکړی دی دا ریپیټ شوی تقریبا په 2015 کې راغلی دی په 2015 کې وای که فرض کا دوه ویکټرز دي ټو ویکټرز او دا غي ویکټر نیم څه دی a and b وای دا دوه ویکټرز دي two vectors a and b are such that this statement راکړی دی چې a plus b دا برابر دی د a minus b دا سی راکړی دی نو آپشن کې سور کړی دی وای then select the correct statement نو وای تاسو سو کوي correct statement select کوي correct statement select کوي د ټولو نه اول راکړی دی چې a د a vector دا a ویکټر د 0 برابر دی ک b ویکټر د 0 برابر دی کنا دریم نمبر ورکړی دی چې دواړه ویکټر د 0 برابر نه دي neither a nor b is equal to 0 نه a د 0 برابر دی او نه b د 0 برابر دی او d نمبر ورکړی دی none of the above چې په دې کې یو آپشن هم نشته نو ګورئ تاسو چل وکړئ چې د ام سی کیو سره غور وکړئ په دې کې موږ سره کړی دي a plus b is equal to b a minus b سره کړی دی a plus b is equal to a minus b د څه چل وکړئ چې دا b چې دی دا دی خو راولئ او دا a سو کوي اخوا واړوي ګورئ دلته a پلس ته چې اخوا واړي دا به شي ماینس شي دلته b ماینس ته چې دی خو راوړي څه شي پلس پشي نو دا به b plus b is equal to دا a plus ته او دا به دی خو راوړي دونو دا څه شو ماینس شو ټیک شو نو b plus b دا د دې نه بسرا شي 2b براشي او دا a minus a د دې نه بسرا شي 0 براشي نو چې b را معلومو نو دا به شي 0 divided by 2 is equal to 0 زمون کریکټ انسر به دې کې صحیح چې د b میګنیټیوډ b ویکټر دا سره برابر دی دا د 0 برابر دی دا په 2000 او په 15 کې دا ام سی کیو څه شوی دی ریپیټ شوی دی بل ام سی کیو ته وخت کې دی دا ما الریډي ډیسکس کړی دی وای سونه مینیمم نمبر اف ان ایکوال فورسز پکار دي چې کله موږ هغه سم داغه سم واخلو هغه موږ 8 کو نو موږ ته سم ملاويږي موږ ته
نل ویکټر یا زیرو ویکټر میلاویږي. نو ما تاسو ته ویلی ول چې د زیرو ویکټر د ابټین کولو لپاره با minimum number of equal forces څومره پکاري؟ minimum number of equal forces یا تاسو ولیکئ چې minimum number of equal vectors دا به څو پکاري؟ دوه به پکاري. او unequal vector به څومره پکاري؟ unequal vector به 3 پکاري. دا MCQs په 2010 کې ریپیټ شوی دی. statement دا دی with the minimum number of unequal forces whose vector sum can be 0. دلته د ویکټر په دې فورس ورکړه نو فورس هم یو ویکټر دی. نو دلته یو ورکړه په اپشن کې 1 2 3 او 4. نو په دې کې زموږ کریکټ اپشن سره unequal forces به څومره پکاري چې دا غي د ویکټر سم موږ ته په ریزلټ کې سم ملاوي شي unequal زیرو ویکټر ملاوي شي. نو څونه minimum number of vector به پکاري یا forces به پکاري؟ 3 forces به پکاري. بل ورکړه ده وای 3 ویکټرز دي او د هغه 3 وړو ویکټرز میګنیټیوډ څه دی؟ ایکوال دی. او وای دغه 3 وړو ویکټرز چې دي نو دا د ایکویلیټرل ټرایانګل په دې 3 وړو سایډز باندې موجود دي. نو د ریزلټنٹ میګنیټیوډ به صحیح ګورئ ښا. MCQ سټیټمنټ تاسو دا ولیکئ. دا په 2011 کې راغلی دی. وای 3 ویکټرز دي 3 ویکټرز of equal magnitude 3 vectors دي دا و magnitude څه دي؟ equal دي او دا په 3 sides of equilateral triangle باندې موجود دي on the 3 sides of equilateral triangle. نو the magnitude of their resultant is the resultant vector magnitude با څومره ګورئ ښا. equilateral triangle موږ څه ته وایو؟ چې دا غي 3 وړ سایډ ایکولی او هر یو انګل پکې د 100 ډیګري برابرۍ د 60 ډیګري. ګورئ زه ملټ سپوز دا یو ویکټر راغی دا بل ویکټر راغی او دا بل ویکټر راغی. وس ګورئ د ریزلټنٹ فیکٹر د رامعلومولو لپاره به موږ څه پروسس کوو؟ موږ به د ریزلټنٹ فیکٹر ټیل د فرست ویکټر د ټیل سره جوائن کو او د ریزلټنٹ فیکٹر هډ به د لاست ویکټر د هډ سره جوائن کو. ګوره په دې کې دا فرست نمبر ویکټر دی دا سیکنډ نمبر ویکټر دی او دا تھرد نمبر ویکټر دی. نو د ریزلټنٹ ویکټر ټیل د فرست ویکټر د ټیل سره راځي او د ریزلټنٹ ویکټر هډ د لاست ویکټر د هډ سره راځي. ګوره دا فرست ویکټر دی او دا لاست ویکټر دی. د دیو ټیل او هډ الریډي څه شوی دی؟ جوائن شوی دی. د دیو دا چې په ایکویلیټرل ټرایانګل باندې کم پراته دي. نو د دیو ریزلټنٹ دلته تاسو ډرا کولای شئ. چې ریزلټنٹ تاسو نشئ ډرا کولای نو مطلب لینث 0 دی. چې لینث 0 دی نو د ریزلټنٹ ویکټر چې کوم میګنیټیوډ دی ا میګنیټیوډ به سره برابرۍ هغه به 0 برابرۍ. چې کله 3 ویکټرز دي میګنیټیوډ ایکوال دی په 3 سایډز اف ایکویلیټرل ټرایانګل باندې اکټ کیږي یا پراته دي نو د ریزلټنٹ میګنیټیوډ دا به سره برابرۍ دا به 0 برابرۍ. یو بل MCQ ورکړی دی دا خو خیر د پریکټس لپاره ورکړی دی دا به نه دی ریپیټ شوی. وای maximum and minimum magnitude that's the statement this ولیکئ. وای maximum and minimum magnitude maximum plus minimum magnitude of the resultant of two vector of the resultant of two vectors of the resultant of two vectors of magnitude p and q. یو دو ویکټرز دي دا یو میګنیټیوډ دی p او ډبل میګنیټیوډ دی q. چې کله موږ دا اډ کو نو د یو د دې میکسیمم میګنیټیوډ دی د ریزلټنٹ او یو مینیمم میګنیټیوډ دی. وای دا غي ریشیو څونه ده هغه 3:1. نو موږ ته څه خبره کوي؟ وای کوم یو ریلیشن دا ټرو دی؟ which of the following relation is true؟ یو را کړی دی وای p برابر دی د q. دویم را کړی دی p برابر دی د 2q. دریم را کړی دی pq دا د 1 برابر دی او d نمبر را کړی دی none. ګورئ ښا د دې MCQs د سالف کولو میتھډ دا دی. موږ دا خبره وکړه چې د دوه ویکټر چې کوم میکسیمم ریزلټنٹ دی هغه کله چې کله دا دوه ویکټر موږ په سمپل میتھمیټیکل رول باندې سوکو اډ کو او د دوه ویکټر minimum magnitude موږ ته کله ملاويږي چې دا دوه ویکټر موږ سمپلی سوکو سبټریکټ کو.
وس دلته وای میکسیمم او مینیمم میګنیچیود د ریزلټنت ویکټر د دې دوه ویکټر نه چې کوم ریزلټنت راځي وای دا غو ریشیو څه ده 3:1 ده. نو ګورئ دلته د ټولو نه اولنۍ کوم یو ورکړی دی میکسیمم، نو دا 3 چې دی نو دا څه دی د میکسیمم میګنیچیود ویلیو ده. پی پلس کیو ریشیو پی ماینس کیو وای دا برابر دی د 3:1. نو مونږ ته وای په دې کې کوم یو ریلیشن ټرو دی. اوس ګورئ دا لک شانته پروسید کوي پی پلس کیو دا پی ماینس کیو دلته په ډیویژن کې دی اخوا به ملټیپلیکیشن ته واوړي نو دا به شي 3 او پی ماینس کیو به راشي. نو ګورئ پی پلس کیو په خپل ځای باندې راغی 3 د پی سره ملټیپلای شو او 3 د کیو سره ملټیپلای شو. اوس ګورئ دا پی اخوا واړوئ نو دا به شي 3 پی ماینس پی او دا 3 کیو دی خوا راولئ نو دا به شي کیو او پلس 3 کیو is equal to 3p minus p د دې نه سره راغی 2p راغی نو دا به شي 4q is equal to 2p. نو ګورئ دا 2 1 او 2 2 4 نو p is equal to 2q دا زمونږه کریکټ آپشن په دې کې راغی. اوس ګورئ دلته خپ کافي ام سی کیوز ورکړي دي 19 نمبر ام سی کیوز دا دی چې ویکټر کم لاز وبې کوي. درې لاز ورکړي کموټیټیو ډیسټریبیوټیو اسوسییټیو او بل ورکړي دی all of these نو دا درې وړه لاز وبې کوي. بیا په دغه ټریک باندې ام سی کیوز ورکړي دي دا ما چې تاسو ته وایي چې د دوه ویکټر چې کوم ریزلټنټ ته دا غي میګنیچیود با د دې دوه ویکټر د سمپل سم نه بسیوانه شي کېدل او د سمپل سبټریکشن نه بسنه شي کېدل کم نشي کېدل. اوس ګورئ زه تاسو سره دا یو څو ام سی کیوز لیکم تاسو دا ولیکئ. یو ام سی کیوز دا په 2005 کې راغلی دی په 2014 کې راغلی دی او په 2018 کې هم راغلی دی. وای دوه فورسز دي F1 څومره دی F1 دی 3.5 نیوټن او F2 څومره دی 5.5 نیوټن. وای د دې آپشن کوېسچن دا کړی دی موږ دا آپشن راکړی دي آپشن نمبر 1 دی 1.5 2 نمبر دے 2.5 سی نمبر دے 4.5 او ڈی نمبر دے 6.5. وای پدې کې کم یو آپشن چې دی هغه د دیو پاسیبل سم نشي کېدل مطلب چې دا مونږ دواړه اډ کو کم یو ویلیو پدې کې داسې چې هغه د دیو د ویکټر د ایډیشن نمونږ ته نشي ملاویدل. نو دیس چل وکړي چې دا 5.5 او 3.5 سو کوي اډ کوي دا بشي 358 دا بشي 9.0 نو د دیو ویلیو با د 9 نه سیوا نشي کېدلی او دا ماینس کوي نو 5.5 او 3.5 دا ختم 5 نه 3 2 نو د 2 نه با کم د دیو ریزلټنټ نشي کېدلی. دلته سره کړي یو ویلیو د 2.5 دا د 2 نه سیوا ده ایگزیکټ او د 9 نه کم ده دا د 2 نه سیوا ده د 9 نه کم ده دا د 2 نه سیوا ده د 9 نه کم ده. نو په دې کې زمونږ چې کوم کریکټ آپشن دی هغه څه دی 1.5. کله چې موږ دا دوه فورسز اډ کوو نو د دیو ریزلټنټ 1.5 چرته هم نشي کېدلی. نو دا زمونږ یو ام سی کیوز دا و. اوس ګورئ بل یو ام سی کیوز ورکړی دی وایي یو فورس ته 35 نیوټن او بل فورس ته 55 نیوټن. نو دغه سیم خبره کړې ده آپشن یې راکړی وایي کوم یو د دیو پاسیبل سم نشي کېدلی. یو یې راکړی دی 40 دویم یې راکړی دی 30 دریم یې راکړی دی 20 او څلورم یې راکړی دی 10 نیوټن. اوس ګورئ دا 55 او 35 سو کوي 8 کوي نو ګورئ 35819 دا راغی 90 او د 55 نه 30 ماینس کوي نو د دې نه به څه راشي 20 به راشي. نو زمونږ چې کوم ریزلټنټ ویکټر دی د هغې میګنیچیوډ به د 20 نه کم نه او د 90 نه به سیوا نه. نو 40 دا د 90 نه کم دی د 20 نه سیوا دی دا کیدی شي. 30 د 20 نه سیوا دی د 90 نه کم دی دا هم کیدی شي. 20 دا هم کیدلی شي. خو اوس ګورئ 10 نمبر چې دی نو دا نشي کیدلی 10 دا د 20 نه کم دی که نه. نو په دې ام سی کیوز کې کریکټ آپشن زمونږ کم یو دی 10 دی چې 10 د دیو ریزلټنټ پاسیبل میګنیچیوډ دا د دې نشي کېدلی. بل یو ام سی کیوز ورکړی دی دا په 2012 کې ریپیټ شوی دی په 2012 کې دا ریپیټ شوی دی. هغه ام سی کیوز یې داسې ورکړی دی ام سی کیوز یې دوه ویکټر دی یو میګنیچیوډ دوه فورسز دی یو 20 نیوټن دی او بل 10 نیوټن دی. وایي د دیو پاسیبل سم کم یو نشي کېدلی. یو یې راکړی دی 30 دویمه ویلیو راکړي ده 10 15 35 10 15 او 35 دا څلور ویلیوز راکړي دي. وایي په دې کې کم یو چې دی هغه د دیو پاسیبل ریزلټنټ نشي کېدلی.
نو ګورئ دا 20 او 10 دا د یو بل سره ایډ کړئ دا به څه شي 30 به راشي او د 20 نه 10 سبټریکټ کړئ نو دا به څه راشي 10. نو زمونږ انسر د 10 نه کم نشي کېدلی او د 30 نه سیوا نشي کېدلی. 30 کېدلی شي بالکل کېدلی شي 10 هم کېدلی شي 15 د 10 نه سیوا د 30 نه کم دی 35 دا نشي کېدلی ځکه چې دا د دې د میکزیمم میګنیټیوډ نه هم څه دی هغه سیوا دی نو دا یو هم نشي کېدلی. بل یو ام سی کیو چې ورکړی دی تاسو دلته د هغې سټیټمنټ داسې ولیکئ وایي دوه کانکرنټ فورسز دي two concurrent forces having a maximum resultant of 45 Newton. دا غي maximum resultant سونه دی 45 Newton دی او دا غي چې کوم minimum resultant دی هغه څه دی minimum resultant د دې دی 5 Newton. نو وایي د دې دوه ویکټر میګنیټیوډ به څومره وي دا چې کوم دوه ویکټر دي د دې میګنیټیوډ به څومره وي دا د دې نه لږ شانته الټه دی. دلته به چې چل کړو چې موږ له د دوه ویکټر میګنیټیوډ راکړو موږ ته به وایي چې ریزلټنټ به څه میګنیټیوډ وي. اوس دلته د دې د ریزلټنټ میکزیمم او مینیمم میګنیټیوډ راکړي دي او موږ ته وایي چې د دې به چې کوم هر یو فورس دی د هغې میګنیټیوډ به څومره وي. ګورئ زه تاسو ته د دې ام سی کیوز طریقه ښیم یو ورکړی دی 0 او 45 بلې ورکړی دی 5 او 9 بلې ورکړی دی 25 او 20 ورکړی دی پلس 20 نه دی 25 او 20 دی او डी نمبر ورکړی دی 10 او 45. اوس ګورئ لیټ سپوز دا هر دوه فورسز دي تاسو دې چل کله چې به تاسو د ریزلټنټ را معلوموو چې د ریزلټنټ میګنیټیوډ به د دې نه سیوا نه او د دې نه به کم نه وي نو تاسو به دې چل کوو چې دا دوه چې کوم ویکټر دي د هغو به یو سمپل سم اخیستو او سمپل سبټریکشن به یې ولګوو. نو اوس دلته دا دوه په آپشنز کې راکړي دي نو تاسو داسې آپشن وګورئ چې هغه تاسو ایډ کړئ د هغې میکزیمم میګنیټیوډ څونه وي 45 او مینیمم میګنیټیوډ د ریزلټنټ څونه وي 5 نیوټن. نو ګورئ که تاسو 45 او 0 ایډ کړئ نو د دې نه به څه راځي 45 به راځي او که 45 ماینس 0 وکړئ نو د دې نه به 45 راځي نو دا غلط دی. 5 او 9 چې ایډ کړئ 14 او د 9 نه چې 5 ماینس کړئ 4 دا هم غلط دی ځکه چې میکزیمم میګنیټیوډ 45 راکړی او مینیمم 5 نیوټن دی. اوس دریم نمبر چې دی 25 دی او 20 دی نو دا دواړه ویکټر ایډ کړئ نو دا به څه راځي 45. نو دا دوه ویکټر دي چې د دې زه سمپل سم والم نو د دې نه به میکزیمم ریزلټ څونه راځي 45 او که دا زه سبټریکټ کړم 25 ماینس 20 نو ریزلټنټ به څه راځي 5 نیوټن. نو دا دوه هغه سیټ اف فورسز دي چې د هغې میکزیمم ریزلټ څونه دی 45 او مینیمم ریزلټ 5 نیوټن دی. نو زموږ کریکټ آپشن څه دی 25 او 20. دا د دې ریلیټډ چې کوم ام سی کیوز ول دا هغه شول او دا ام سی کیوز په 2009 کې ریپیټ شوی دی تاسو دلته ولیکئ 2009 کې دا د دې ریلیټډ ام سی کیوز شول او ان شاء الله تعالی په نیکسټ لیکچر کې به د هر یو ټاپک سره به موږ داسې ام سی کیوز کوو او بیا به د دې لپاره جدا هم د ام سی کیوز یو ویډیو جوړو چې څونه ښه زموږ نه ډیلیور کېدلی شي تاسو ته موږ به خپل ټرای کوو او تاسو